حضرتك بطيء بطيء ما بس يقول لك يا خدا دي كلي دي كارون نمي زرو وچاو دي دلو مال تو آخر راورا بوس راورا برا دي مال خوزا مال ويم دينا خوچي چرتا پا خار كمي بيغم هوا بي مرا دا خاق خلق سمرا خدي بيغم دي السلام عليكم وعليكم السلام اوه بلوز ماما پا خير ايكا شمروز خانا رورا دي باغا زوي خد زمان ندى دي دلي زوي دي؟ ها ايه رضا ما خير لي دلت رازي فو اختي خمي دلت ولي دلو دخلت اقردي دلو يا رأي مرة يو خوش تادا زوي دي كنا كلا بدا يو سر اقردي جي كلا بدا بل سر اقردي جي مرة دي زوي تخدي لك سري تو فخايا كنا ما ايه خبر او راكنا دا خنان استاذ ندي دا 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 لاسا يم مبالي بسر اقصلي اپا دي پتوك لگي او گاني كسي زب چدا ما ولي دا كنا دي دوانو سر بس بورا وقل روزا زتا سنگاپوي كما اغه سره موبایل له واغه موبایل کې ټول اغه سره مسافر چې څومره په لوري ملکونو کې کنا اغه دا غي غم وړې دي اغه وی را دغه مسافر به خپل ټینشن څنګه غلطي خپل ټینشن به څنګه ختمي نو مړا تور تلګ نه سيته کوته دي نه سجوري کې سړیا زه دا غیر کم کنه ته خو نسیت یادې دا ته تیری دې نه پسې دا کو تک ماتوم او دې په دې ملای ماتوم او دا به زه ګیروم کنه ما ته دا په مخ کې خبره نشې کولې او دلته مونږ ته داسې دغه ریدا څه پسې راوتې ما او زما چې هغه واخو پسې لاړ شم سړیا دن رضا واه واه یا او دشمنه زه به تا ژوندې نه پرېږدم او مخکې څه دي یا دقه چل شي کنه زه تا نه سوپر سټار نواب خان جوړوم تعلیمه نواب خان ما خو پکې ټوپونه وي ډېر کنه ته ما به پکې کنه ټوپونه مړه یار واپس لاړ شه ډیلاک سنگ وو تعلیمه درې بورې کار پاتې دی درې بورې ډیلاک خو راته ووایه کنه په ځین کې مې نه کینی زه په لاس زه ته دوباره خیم د دشمنه ته به ما نه په کور کې ژوندی نه پاتې کېږي زه به ستا بچی بچی په زانګو کې وژنم که هغه د چرګ ومي راځه او دشمنه زه به تا په کور کې هم ژوندی نه پرېږدم او ستا بچی بچی به په زانګو کې لوبوم را لوبوم اوس کاټ مړه یار دا په دا په کې څوک نه لو ودرېږه ماما یار ماما یو ته پوزر نه کوم زه هوګه خو خو ماته دا کیمره نیولې ده زه دومره غلطیانې مې وکړې دومره ریټې کې مې وکړې تیلاک مې په ځین کې نه کېږي ستا دا زوی دومره فیمس دی دومره مشهور دی نواب سوپر سټار د دې څه راز دی مې هغه خانان په نال اکثر دی دا نه دی تا یو دا پردي پښلونه وګورې ظالمه ګډ وړ کړه یم زما غږ دی ولې خو خو مې دلم نه سوپر سٹار سوپر سٹار آرام کینے چرتا مور اپلا رہے سو روپے مزدوری ہو گئی پوشے موبائل در آگست ورا شرطو سړی بچی شي وبستا هپلار پسې دی ګاله کوټه ورته ما وډه وین داس دې پول کا او وین داس دې پیل ور کوم داس دې هپلار دې دا هټلا سلو ته پسې راول نه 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 ګورې ټوکې دا چل دا چل نه نه ګورې ماما دا مې کی داسې چټو نه کیار ګورې پورن به مې پیو شړې زما پلار ته ونه ما نه و دې وې ته بیا پیو ته جوړ ته ګورې ما پلار ته شیطانې ونه سړی بچی زما زه خو نه ونه یې رجی چې مخ کې نه شو هغه پټو کې چرته لګیا وینو دا خنان مواله خدای په کوټه راکې دا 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 لا ساوري یاره کوم اشتیا را باندې وکنه نو استاد اسوي چې نن سبا په نالت دی کنه نو دا د خنان سر هدي کیمرې مین دلته دا په کوټه راکې کنه زبد سره ګور او څنګه پلار دی مړ چې دغه د پلار د زوی سمره سوپر سټار دی دومره فیمس دی دیو ته ولټو کو سکیږي تا زمونږ تاران ته ونه وایورا بیا به مخیر نه هم د پاکستان سوپر سٹار نواب خان شاروخ خان شاروخ خان او ته پلان مې سکه یار د موبایل کې
ما هذا وش شيء يا خلقة يا خلقة ده خدي خاطر وكي يا بده خدي خاطر وكي دي موبايل ولا خلاص شيء يا ده خلاص شيء ليك تنيا يسمى ديك نشتا مورو بلاس خدمة وكي بالميخ لا جيارا ولا زان مخرب زان مخرب